السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګرانو زګون کو الله جل جلاله دې وکړي چې تر دې د مروغ جوړ او د صحت جامع پرتان اوسېږي تیر لوستنو ما هم په پوره غور او دقت سره زده کړي وي او د نن ورځ د لوست لپاره ما هم په خپلو کورونو کې چمتووالی نیولی وي د نن ورځ لپاره مو کتاب کتابچا او قلم له ځانه سره ولرئ آماده اوسېږئ ګرانو زده کوونکو راځو په تیر لوست باندې په لنډو ټکو کې یو نظر اچوو تر څو تاسو ته تیر لوست بیا تکرار شي او ستاسو ښه زده شي ګران زده کوونکو دا چې موږ تاسو په تیر لوست کې ولوستل چې په کریستلونو کې د ذرو کلک نښې لیدل او ومو ویل چې په کریستلي جوړښت کې د جامدو جسمونو یو جسم چې جامد وي کریستل ولري د هغې په د کریستلي واحده حجره کې ذرې څنګه کلکې نښې لیدلی شي موږ تاسو ولوستل چې ارګون کریستل کې چیرته په نظر کې ونیول شي د هغې کریستل داسې جوړښت لري چې هم په راسونو کې یو یو اتوم د ارګون شتون لري او هم په منځ د هرې سطحې کې چې دې ډول واحدې حجرې ته موږ تاسې پیس سینټرایډ کیوبیک یا منځ سطحي مرکبي حجره ویلې وه او ومو ویل چې د دوی که چیرته په نظر کې ونیسو نو په هر راس کې یو یو اتوم شتون لري چې د راس یو اتوم په اتو معکبي حجرو پورې اړه لري نو د اتو راسونو څخه چې یو یو اتوم پکې شتون لري یوازې یو اتوم یې په دغه یوه واحده حجره پورې اړه لري او په هره سطحه کې چې یو اتوم شتون لري نو د سطحې یو اتوم په دوه حجرو پورې اړه لري د دوه حجرو مشترک وي چې شپږ سطحې دي په معکب کې نو شپږ ضرب یو پر دوه مساوي په درې اتومه او د هر راس د اتومونو څخه چې په اتو حجرو پورې اړه لري یوازې یو اتوم په دې حجره پورې اړه درلوده چې هغه هم یو درې څلور اتومونه وو نو بیا موږ تاسو وویل چې د معکبي د دغه معکب څومره برخه د ذرو په واسطه یا د اتومونو په واسطه نیول شوې ده نو د دې لپاره موږ تاسو د کروی جسم د حجم د معلومولو فرمول ولوست چې وی مساوي کی څلور پر درې پای آر مکعب او موږ تاسو ویل چې په یوه واحده حجره د ارګون کې څلور کروی جسمونه یا اتومونه شتون لري چې دغه فرمول مو په څلور کې ضرب کړو نو وی مساوي کی شپاړس تقسیم پر درې پای آر مکعب سره بیا موږ تاسو ګرانز د کوونکو تاسو ته مې د کورنۍ دندې په توګه درکړه چې که چیرته تاسو د معکب په وسط کې وګورئ نو یو مکمل کروي جسم شتون لري چې د هغه یوه شعا هم آر او دوهمه شعا یې هم آر بلل کیږي نو دوه آره او په همدې ډول د راسونو د اتومونو چې هغه هم کروي جوړښت لري شعا یې آر نو دوه پر اسونو کې وو چې څلور آر شو او له هغې څخه وروسته مې تاسو ته کورنۍ دنده درکړه چې تاسو یې د همدغه فرمولونو په مرسته باندې په کور کې پیدا کړئ چې کله په یو د ارګون په کریستال کې په معکبي حجره کې څلور کروي جسمونه یا څلور اتومونه شتون ولري نو هغې به یې څومره برخه نیولې وي تاسو حل کړو کورنۍ دنده مو اجرا کړه آفرین ډیر ښه لایق زده کوونکي هستئ څو فیصده حجم د معکبي حجرې د ارګون اتومونو نیولی وو آفرین ډیر ښه څلور اویا فیصده حجم د دغه معکب د ارګون اتومونو نیولی وو او پاتې برخه یې خالي فضا اشغال کړې وه ګرانو زده کوونکو له هغې څخه وروسته موږ تاسو سوډیم کلورایډ کریستل ولوستو سودیم کلورایډ کریستل تم په تیر درس کې اشاره کړې وه چې هغه هم معکبي جوړښت لري چې د سودیم اتومونه یې په منځ د هرې زولې باندې واقع دي چې په دریو معکبي حجرو پورې اړه لري او په یو معکب کې دولس زولې شتون لري نو دولس اتومونه چې په دریو تقسیم کړو
سالور اتومونه په دغه یوه واحده حجره پورې اړه لري او همدارنګه د کلورین اتومونه په منځ د هرې سطحې کې شتون لري چې هغه شپږ سطحې دي او په دوو حجرو پورې اړه لري شپږ ضربې یو پر دوه مساوي په درې اتومه او په راسونو کې دي چې د راسونو د اتومونو له جملې څخه یوازې یو اتوم په دې حجره پورې اړه لري چې هغه یو او درې بیا هم څلور کېږي نو څلور د کلورین اتومونه او څلور د سودیم اتومونه په یو معقبي حجره کې شتون لري او نو موږ ویلی شو چې هر سودیم د یو کلورین په واسطه د هر سودیم په مقابل کې یو کلورین واقع ده او شتون لري ګرانو زده کوونکو دا و زموږ ستاسو تیر لوست او د زنج یا پټکري جوړښت د مرکب هغه کریستلي جوړښت چې دوه ډوله وو یو یې دولس ضلعي او بل یې هم کریستلي جوړښت تاسو ته درکړ شوي وو ښه ګرانو زده کوونکو په دې هیله یم چې تیر لوست مو بیا هم په صحیح ډول زده شوی وي او تکرار درته شوی وي نو راځو د نن ورځې په لوست باندې پیل کوو او ستاسو څخه هیله لرم چې د نن ورځې لوست هم په پوره غور او دقت سره متوجه اوسیږئ بسم الله الرحمن الرحیم د نن ورځې لوست نو بیا هم د لسم ټولګي د کیمیا مضمون د شپږم څپرکي موضوع ده د جامداتو ډولونه ګران زده کوونکو زموږ مخې په دې لوست کې دا دي تر څو تاسو ګران زده کوونکي د دې لوست تر پایه پورې وکولی شئ چې د جامداتو ډولونه وپیژنئ او همدارنګه په ورځني ژوند کې د جامداتو د دغه ډولونو څخه ګټه واخیستلی شئ د لوست پاڼه یو سل څلوېښتمه پاڼه ده او لوست مو نه څلوېښتم لوست ده ګرانو زده کوونکو دا چې موږ او تاسو په تیرو لوستونو کې د جامداتو تعریف ولوست او مو ویل چې جامد جسمونه یا د مادې جامد حالت هغه حالت دی چې ټاکلی شکل ټاکلی حجم ولري او په همدې توګه ګرانو زده کوونکو د هغوی ذرې یو بل ته ډېرې نږدې وي د ذرو د تر منځ د جذب قوه زیاته او د فاصله یې کمه وي نو ګرانو زده کوونکو د جامداتو خواص تر یو حده پورې د هغوی په هندسي جوړښت پورې اړه لري او د هغوی د کېښودل شوو ذرو یا د اتومونو مالیکولونو او آیونونو تر خواصو پورې اړه لري او په همدې رنګ ډول موږ تاسو ویلی شو چې د هغوی تر منځ په قوو پورې هم اړه لري چې د دغه ذرات چې په یو کریستلي جوړښت کې شتون لري تر منځ یې کومې قوې د مالیکولونو تر منځ یې کومې قوې موجودې دي او همدارنګه د مالیکول په داخل کې د اتومونو تر منځ یې کومې اړیکې شتون لري نو په دې اساس باندې د دغه خواص ته په کتو سره موږ تاسو ویلی شو چې جامدات په کریستلي جامدات په څلورو ډولونو ویشل شوي دي چې لومړی ډول یې کریستلي جامدات لومړی ډول ګرانو زده کوونکو آیونی جامدات دي آیونی جامدات ښه ګرانو زده کوونکو څرنګه چې له نوم څخه یې معلومیږي آیونی جامدات هغه جامدات دي چې جوړوونکي ذرې یې آیونونه وي هم مثبت آیونونه او هم منفي آیونونه ګرانو زده کوونکو د آیونی جامداتو په شبکه کې مثبت آیونونه هم شتون لري منفي آیونونه هم شتون لري او د دوی ترمنځ الکتروستاتیکي جاذبې قوه شتون لري چې منفي او مثبت دواړه چارجونه یو بل جذبوي یعنی همدې ته الکتروستاتیکي جاذبه ویل کیږي نو په آیونی جامداتو کې کومه اړیکه شتون لري د اتومونو ترمنځ یې آیونی اړیکه موجوده وي آیونی اړیکه هم پکې د آیونونو ترمنځ شتون لري چې آیونی اړیکه یوه ډیره قوي اړیکه ده او د دوی د مالیکولونو ترمنځ یې قواوې قوي دي د دې ډول شبکو بې ترتیبه کول هم ممکن نه وي چې موږ تاسو وکولی شو دا ډول شبکې بې ترتیبه کړو او ګرانو زده کوونکو له دې جملې څخه موږ تاسو ویلی شو چې دا ډول جامدات موږ تاسو بې ترتیبه کولی نه شو ځکه چې مثبت او منفي آیونونه پکې شتون لري مګر دوی ماتېدونکي دي که چیرې قوه یا ورباندې وارده کړو نو دوی ماتېږي او د دوی یو ښه مثال هم د سودیم کلورایډ جامد کریستل دی چې د آیوني جامداتو له جملې څخه بلل کیږي ګرانو زده کوونکو که چیرته موږ تاسو ښه ځیر واوسیږو نو د سودیم کلورایډ په کریستل کې هم مثبت آیونونه شتون لري او هم منفي آیونونه چې مثبت او منفي یو د بل په خوا کې واقع وي
ګرانو زده کوونکو، تاسې ښه ورته ځیر اوسیږئ. کله چې یو مثبت واقع وي په خوا کې منفي وي، ځکه چې هم نوه یا یو شان چارجونه یو بل دفع کوي، او مخالف النوه یا مخالف العلامه چارجونه یو بل جذبوي. نو د یو منفي په څنګ کې یو مثبت چارج، او د یو مثبت چارج په څنګ کې یا د یو مثبت ایون په څنګ کې یو منفي ایون شتون لري. ګرانو زده کوونکو، تاسو که چیرته وګورئ د دوی ترتیب ډیر منظم شکل لري، ډیر منظم ډول ترتیب شوی وي، او د دوی بې ترتیبه کول مشکل کار ده. مګر د دوی ماتېدل یو آسانه عملیه ده. ګرانو زده کوونکو، که چیرته مونږ او تاسو اوس په دغه آیوني جامد جسم باندې قوه وارده کړو، له دې خوانه هم قوه ورباندې وارده کړو یا اف یا فورس، او له دې خوانه هم قوه ورباندې وارده کړو یا اف یا فورس، نو په پایله کې ګرانو زده کوونکو دا آیوني جامد داسې شکل ځان ته اختیاروي چې منفي او مثبت چارجونه چې کله مونږ و تاسو له دواړو لورو قوه ورباندې وارده کړو، نو دا منفي چارج دې منفي چارج ته نږدې کېږي، او دا مثبت چارج دې مثبت چارج ته، دا منفي دې منفي ته، په پایله کې د ماتېدو سبب ګرځي. ګرانو زده کوونکو، تاسو ښه ځیر اوسیږئ. منفي ایون یې او هم دارنګه مثبت ایون یې، په همدې ډول منفي ایون او مثبت ایون. نو د دې په خوا کې منفي ایون، مثبت ایون، منفي ایون، او دا هم مثبت ایون، منفي ایون. ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې مونږ تاسو قوه ورباندې وارده کړې وه، نو په پایله کې دا برخه مخکې تللې وه او دا وروسته پاتې وه. نو دلته هم منفي ایون مثبت ایون یې مخکنۍ برخه کې پاتې ده، منفي ایون، دلته هم مثبت ایون، منفي ایون، او بیا هم مثبت ایون. اوس ګورو ګرانو زده کوونکو چې په دې برخه کې منفي او منفي یو بل ته نږدې شوي یو بل دفع کوي، مثبت او مثبت یو بل ته نږدې شوي یو بل دفع کوي، منفي او منفي، مثبت او مثبت. نو په پایله کې د دغه کرستل د ماتېدو سبب ګرځي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، آیوني جامدات په جامد ډول نه بلکې په ویلې شوي حالت، یعنی په مایع ډول، او همدارنګه د محلول په ډول د برېښنا جریان تیروي، ځکه چې مثبت او منفي چارجونه پکې شتون لري. او د آیوني جامداتو د تودوخې درجه د ویلې کېدو او د ایشېدو د تودوخې درجه لوړه وي. د سوډیم کلورایډ په 800 درجه سانتیګرید تودوخه کې ویلې کېږي، نو 800 درجه سانتیګرید تودوخه یوه لوړه تودوخه ده. راځو دوهم ډول ته ګرانو زده کوونکو، چې دوهم ډول هم مالیکولي جامدات دي. د مالیکولي جامدات ګرانو زده کوونکو، بیا هم له نوم څخه یې څرګندیږي چې مالیکولي جامدات هغه جامدات دي چې جوړونکي ذرې مالیکولونه وي، او د دوی په هر مالیکول کې د اتومونو ترمنځ کوویلانسي اړیکې یا اشتراکي اړیکې شتون لري. ګرانو زده کوونکو، بیا د دوی د مالیکولونو ترمنځ د وانډروالز قوې شتون لري، چې د وانډروالز د قواو له جملې څخه، یا هم ډایپول، ډایپول یعنی دوه قطبي، دوه قطبي قوه عمل کوي، او یا هم د لندن قوې عمل کوي. ګرانو زده کوونکو، تاسو ښه ځیر اوسیږئ. د مالیکولي جامداتو یو ساختمان زه تاسو ته لیکم. مونږ تاسو وویل چې کله دوه قطبي، دوه قطبي قوه عمل کړی وي، نو د یو مالیکول، دا یو مالیکول ده او دا هم دوهم مالیکول، د یو مالیکول مثبت قطب د بل مالیکول منفي قطب ته ځان نږدې کړی وي، یا په دې ډول، او یا هم په دې ډول. ګرانو زده کوونکو، چې مالیکولي جامدات دا هم یو بیلګه دی. مالیکولي جامداتو کېدای شي چې د یو مالیکول مثبت قطب د بل مالیکول منفي قطب ته ځان نږدې کړی وي. مالیکولي جامدات ګرانو زده کوونکو، همدا چې مونږ تاسو وویل جوړونکي ذرې مالیکولونه دي، او دوی د مالیکول په داخل کې د اتومونو ترمنځ یې کوویلانسي اړیکې شتون لري، او د مالیکولونو ترمنځ یې ډایپول، ډایپول
یا دوه قطبی دوه قطبی قوه او یا د لندن قوه عمل کوي. راځو ګرانو زده کوونکو دریم ډول دی جامدات ته، چې دریم ډول د جامداتو هم کوولانسی جامدات دي. کوولانسی جامدات، دا جامدات د جوړونکي ذری اتومونه دي، د اتومي جامداتو په نوم هم یادیږي. او د دوی په جوړونکي ذری اتومونه دي، د اتومي جامداتو په نوم هم یادیږي. او د اتومونو ترمنځ یې کوولانسی اړیکه یا اشتراکي اړیکه شتون لري. ګرانو زده کوونکو، ښه مثالونه یې موږ تاسو ته چې څرګندېږي. سیلیکان کاربایډ دی، سیلیکان کاربایډ، چې یو سیلیکان له څلور کاربونه سره یا یو کاربن له څلور سیلیکانو سره پکې اړیکه لري. د سیلیکان هر اتوم د څلور وجهې په ترتیب کې د کاربونو سره اړیکه لري. په همدې توګه ګرانو زده کوونکو، د الماس جوړښت هم په همدې ډول دی، چې یو کاربن یې له څلورو نورو کاربونونو سره اړیکه لري. دا کاربن که چیرته په نظر کې ونیول شي، له یو کاربن، دوه کاربن، درې کاربن، څلورو کاربونو سره اړیکه لري. که هر یو کاربن په نظر کې ونیسو، له څلورو نورو کاربونونو سره اړیکه لري. او یا هم د ګرافیت جوړښت، چې دا هم د کوولانسی جامداتو له ډولونو څخه بلل کیږي، چې یو کاربن یې بیا هم له یو کاربن، دوه کاربن، درې کاربن او له څلورو کاربونونو سره اړیکه لري. نو دا هم د کوولانسی جامداتو ډولونه بلل کیږي. خو دا چې کوولانسی جامداتو کې چارجونه یا مثبت او منفي شتون نه لري، نو دوی د برېښنا تیرولو قابلیت هم نه لري. راځو ګرانو زده کوونکو څلورم ډول دی جامدات ته، چې څلورم ډول یې فلزي جامدات دي. فلزي جامدات، ګرانو زده کوونکو، له نوم څخه یې څرګندېږي چې دا له فلزونو څخه جوړ شوي جامدات دي، چې د فلزي جامداتو په نوم یادیږي. فلزي جامدات ګرانو زده کوونکو، لکه که چېرته موږ تاسو ځیر اوسېږو، د سودیم د فلز خپله یو فلزي جامد ده، چې فلزي جامدات تو جوړونکي ذری د فلز مثبت ایونونه دي. د فلز مثبت ایونونه، لکه د سودیم مثبت ایون، ځکه په فلزاتو کې دا یو ځانګړتیا شتون لري، چې فلز د خپل وروستي مدار الکترون له لاسه ورکوي او په مثبت ایون بدلیږي. او په پایله کې فلز د فلز هغه د لاسه ورکړ شوی الکترون په ټوله فلزي شبکه کې ګرځي، راګرځي او حرکت کوي، چې همدغه د فلز د مثبت ایونونو او همدارنګه د همغه آزادو الکترونونو ترمنځ یوه اړیکه جوړیږي. هغې ته فلزي اړیکه ویل کیږي. او تاسو په تېرو لوستونو کې لوستې ده، نو په دې ډول فلزي کریستالي شبکه کې د فلز مثبت ایونونه او د هغوی آزاد الکترونونه برخه اخلي. د فلزي ایونونو په بخښنې سره د فلزي جامداتو د ویلې کېدو او جوش نقطې یو له بل سره توپیر لري. که چیرته موږ تاسو ګران زده کوونکو وګورو، د سودیم د فلزي جامد د ایشېدو ټکی نه اتیا درجې ساندي ګرې دی، نه اتیا درجې ساندي ګرې. خو د ولفرام د فلزي جامد د ایشېدو ټکی درې زره او څلور سوه پنځلس درجې ساندي ګرې دی. درې زره او څلور سوه پنځلس درجې ساندي ګرې کې ولفرام په جوش راځي. نو د دوی د ایشېدو نقطې یو له بل سره لوی توپیر لري. ګرانو زده کوونکو، تاسو به په دې لوست کې ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو به د ایوني جامداتو یو جوړښت ولیکئ، او همدارنګه د ایوني جامداتو هغه جوړونکي ذری نوم به هم ورسره ولیکئ. په همدې ډول د مالیکولي جامداتو شکل او جوړښت به ولیکئ او جوړونکي ذری یې، او همدارنګه د کوولانسی جامداتو او د فلزي جامداتو جوړښتونه او جوړونکي ذری به یې په خپلو کتابچو کې ولیکئ.
ګران زده کوونکو، زموږ لوست په همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي لوست پورې تاسو پر لوی او بښونکي رب سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.